الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام المرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين صدق الله العلي العظيم. محترم ورونو، د قرآن عظیم شان د ترجمه او تفسیر د مقدمه نن څلورم درس دی. په نن درس کې هم د قرآن عظیم شان د ترجمه او تفسیر مخکې مقدماتي خبرې دي، ځکه قرآن عظیم شان خو لکه ځینې فضائل چې مو وویل ساده کتاب نه دی. قرآن عظیم شان پر راتګ سره تمام آسماني کتابونه منسوخ سوه. د قرآن عظیم شان اهمیت دومره ستر دی چې رب عز وجل د تمامو انسانانو ته اعلان کړی دی، خبر یې ورکړی دی او دا یې ورته فرمایلی دی که چیرې تاسې ټول سره راجمع سي، که مباطل خدایان دي، که مشاعران دي، که معالمان دي، تاسې که ټول سره راجمع سي او بیا وغواړئ چې د دې قرآن په مثل باندې یو کتاب راوړئ، نو ونیسئ تاسې راوړئ. که تاسو په دې کتاب کې شک کوئ چې دا قرآن نه دی، نو ونیسئ. تاسې وایاست چې دا قرآن دا د پیغمبر علیه السلام جوړ سوی شعر و شاعري ده، نو پیغمبر علیه السلام خو یو انسان دی، تاسې هم انسانان یاست، ونیسئ د دې قرآن په څېر یو صورت راوړئ. رب عز وجل ورته فرمایي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. کچېرې تاسې په شک کې یاست چې دا قرآن نه دی، دا آسماني کتاب نه دی، نو ونیسئ، ولاړ سئ، ټول سره یو ځای سئ، بل ملاتړي مو هم در سره ملګري کړي، د دې قرآن په څېر یو کتاب راوړئ، یو صورت. او که دا کار نسئ کولی او یقیني یې نسئ کولی، نو د جهنم د اوره وبېرېږئ چې د هغه د سپنګ مواد انسانان او ډبرې دي. بل ځای کې رب عز وجل ورته فرمایي ويقول لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. کچېرې تمام انسانان او پیرانان سره جمع سي، انس و جن سره جمع سي او بیا وغواړي چې د دې قرآن په مثل باندې یو بل کتاب راوړي، هېڅکله به ونه توانېږي. که څه هم ځینې د دوی د ځینو نورو ملاتړي هم سي، لاسونه سره ورکي، بیا هم دا کار نسي. خیر، د قرآن عظیم شان څو نومونه دي الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې یاد کړي. موږ او تاسو یوازې په قرآن باندې پیژنو، مگر رب عز وجل قرآن عظیم شان په څو نومونو باندې یاد کړی دي. لومړی نوم کتاب دی. الله جل جلاله فرمای تلک آیات الکتاب الحکیم. وای دا آیاتونه چې ستاسو مخته دي دا د یو داسې کتاب آیاتونه دي چې هغه د پوره حکمتونو څخه ډک کتاب دی. یو نوم کتاب. او دوهم نوم د دې قرآن دی. رب عز وجل فرمای انا انزلناه قرآنا عربیا. موږ یقینا دا قرآن په عربي ژبه نازل کړی دی لعلکم تعقلون، چې تاسو پوه سئ. دوهم نوم د دې کتاب قرآن دی. او دریم نوم چې الله جل جلاله د دې قرآن یاد کړی دی ذکر دی. ذکر دا د دې قرآن بل نوم دی. رب عز وجل په قرآن عظیم شان کې فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وإنا له لحافظون. موږ یقینا ذکر نازل کړی دی. ذکر څخه مقصد څه دی؟ قرآن. او موږ یقینا حفاظت کوونکي. او څلورم نوم د دې قرآن فرقان دی. رب عز وجل په فرقان باندې یاد کړی دی او فرمای
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. مبارک دی هغه ذات چې پر خپل بنده باندې فرقان نازل کړی دی. فرقان یعنی د حق او د باطل ترمنځ فرق کوونکی. دا یې څلورم نوم دی. پنځم نوم د قرآن تنزیل دی. رب عز وجل په قرآن عظیم شان کې فرمای تنزیل من رب العالمین. دا قرآن د رب عز وجل د لوري څخه نازل کړل سوی دی. تنزیل دا پنځم نوم د قرآن دی. په نورو نومونو هم یاد سوی دی، خو دا پنځه نومونه هغه نومونه دي چې الله دا کتاب په یاد کړی دی. کتاب د دې قرآن نوم دی. فرقان، قرآن، ذکر، تنزیل، دا پنځه نومان. اوس لو خبره د قرآن عظیم شان د ترجمه او تفسیر ده. د قرآن عظیم شان ترجمه او تفسیر کول دا د هر چا کار نه دی. تاسو وګورئ قرآن د الله کتاب دی. د الله کتاب په دې باندې د دې څخه مسائل را ایستل، احکام را ایستل، دا لوړ کسان کولی شي. ځکه زموږ د مذهب ټول علما، ټول مفسرین هغه پر دې عقیده دي چې تفسیر د قرآن به اولین تفسیر د قرآن بالقرآن وي. ډېر ځایونه د قرآن د ظاهري الفاظو معنا یې وایي، مګر په معنا کې مطلوب بل وي. اولین د قرآن تفسیر بالقرآن. یو آیت چې رالی ته غواړې تفسیر یې وکړې، د هغه خبره رب عز وجل بل ځای یاده کړي، تفسیر یې کړي، تشریح یې کړي. که چیرې د یو آیت تفسیر په خپله په قرآن کې پیدا نو بیا تفسیر د قرآن بالاحادیث النبویه، بیا به یې هغسې تفسیر کوي لکه څرنګه چې د دې قرآن تفسیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی. اکثره آیاتونه داسې دي چې صحابه به راغله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه به یې پوښتنه وکړه چې یا رسول الله د دې آیت مطلوب څه دی، د دې آیت تفسیر څه دی. قرآن داسې کتاب نه دی چې ته په عربي ژبه باندې دی نو عرب به ټول په پوهېږي. نه هېڅ نه په پوهېږي. قرآن د الله کتاب دی. او که چیرې د یو آیت تفسیر په احادیثو کې نو بیا به د تفسیر د آیت تفسیر لکه څرنګه چې صحابه وکړی دي هغسې تفسیر به یې کوي. د خپل ځان څخه نه، د خپل رای او د خپل فکر څخه نه. الحمدلله ثم الحمدلله. په اوس عصر کې 100 کاله مخکې، 1500 کاله مخکې، 1000 کاله مخکې، 10 کاله مخکې علماو کوششونه وکړل، خوارۍ یې وکښلې. تفاسیر په سوونو نه په زرګونو لیکل سوي دي، په هره ژبه لیکل سوي دي. هغه تفاسیر د هر آیت تفسیر چې څرنګه حق دی په هغه ډول باندې را نقل کړی. او همدا ډول که چیرې یو څوک د قرآن په تفسیر خبر نه د خپله ځانه تفسیر کوي، د دې په اړه باندې وعید راغلی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه یو روایت دی چې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت کړی دی او ترمذی شریف نقل کوي. پیغمبر علیه السلام فرمای اتقوا الحديث علی الا ما علمتم فمن كذب علی متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. خلقو پر ما باندې د حدیث جوړولو څخه ځان وساتئ چې په کم څه خبر نه یاست هغه مه وایاست، یوازې هغه احادیث وایاست چې خبر یاست. او خبردار هر چا که پر ما باندې درواغ وویل نو بس د ځان دپاره دې په جهنم کې ځای وګوري. او بیا فرمایي ومن قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. چا که په قرآن کې په خپل رایه باندې خبره وکړل، د یو آیت ترجمه یا د یو آیت تفسیر یا د یو آیت مفهوم په هغه شکل باندې یې واخیستی لکه څرنګه چې د ده رایه وه، د ده فکر و، نو دغه سړی دې هم ځان ته په جهنم کې ځای د اوسېدو تیار کړي. او دومره احتیاط راغلی دی وایي د هر آیت تفسیر چې کېږي خامخا به د تفسیر سره ګوره. تر داسې اندازې پورې د حدیث کې راځي چې حضرت جندب رضی الله عنه روایت کړی، نبی علیه السلام فرمای من قال فی القرآن برأیه فاصاب فقد اخطأ. وایي که چیرې یو چا په خپله رایه باندې تفسیر وکړي، وروسته بیا معلومه سوله چې ده صحیح رایه ورکړې، تفسیر هم دغسې وایي، لایم ګناه وکړل. تر څو چې علمي یقین درته معلوم سوی نه چې دا تفسیر خبره ده، د ځانه به خبره نه کوې. کلي خبره وکړل هغه د تفسیر هم برابره سوله، نبي علیه السلام داسې وایي فقد اخطأ، خطاکار سوی. نو د هر آیت تفسیر، د هر آیت ترجمه دا په ډېر احتیاط باندې، دا په دې وجه باندې چې په دې کار سره و بېدینانو ته ډېره لویه لار خلاصېږي. هر یو آیت به راواخلي وایي د دې معنا داسې، بلکې د آیت معنا خو د لغت په لحاظ نه کېږي، بلکې د آیت معنا په هغسې شکل باندې کېږي
چې څرنګه پیغمبر علیه السلام د آیت تفسیر کړی دی، چې څرنګه صحابه و کړی دی، څرنګه تابعین و کړی دی. او ظاهري چې ستا په فکر کې یو شی رالی هغه د صحابه و د تفسیر خلاف و د تابعینو د تفسیر خلاف و، نو ته به دا کار نه کوې. ما په یو سفر کې یو څوک ولیدی، یوه ښځه وه، زما سره خبرې کولې، ما خبرې کول نه ورسره غوښتل. نو په تیاره کې ملګري و، یو ځوان و، هغه ته یې وویله چې دا زما سره خبرې ولې نه کوي. اوږده کیسه ده. بیا مې یو ځای ولیدی، یو هغه ښځه مې بل ځای ولیدل، خو هغه تیاره کې ما هېڅ جواب ورته ونه وایه. نو بیا یې ما ته وویله چې ماشاءالله ته خو ښه عالم یې، په خبره پوهېږې، تا په هغه ورځ ولې خبرې نه کولې؟ ته مریض وې؟ ما ویل زه جوړ وم، تا حجاب نه دی کړی. ما خو حجاب کړی دی. حجاب دی دغه ته وایي چې دا مخ یې ښکاره نور بدن یې پټ وي. ما خو حجاب کړی دی، وم نه نقاب دی نه دی کړی. وایي دا ولې لازم دی؟ وم خو الله عز وجل په قرآن عظیم شان کې فرمایي ولا یبدین زینتهن، دی خپل زینت چاته نه ښکاره کوي. وایي نو زینت څه ته وایي؟ وم زینت خو دا مخ پټول. زینت خو دې ته ویل کېږي چې دا ښځه خپل عورت پټ کړي. د ښځې ټول بدن عورت دی، دا ګردۍ مخ یې عورت نه دی، لاسونه یې عورت نه دي، ټول عورت. زه خو ټوله محجوبه یم. نو زه ورته وایم چې دغه زینت چې ته وایې چې دغه شی دی، دا خو ته تفسیر بالرایه کوې. پیغمبر علیه السلام خو د زینت څخه دا شی نه دی اخیستی. پیغمبر علیه السلام خو چې به خلکو د ښځو سره بیعت کوي په حجاب کې به یې کاوه. پیغمبر علیه السلام خو او صحابه و تابعینو تبع تابعینو خو دا شی نه دی اخیستی. او زدا په ذهن کې ورپېچکاري کړې وه چې حجاب د ښځې دپاره لازمي دی، خو حجاب دغه ته وایي. ګوره دا تفسیر بالرایه دی چې زینت دا عورت ته وایي، مخ ته نه وایي، دا تفسیر بالرایه. بیا زه ورته وایم چې نبي علیه السلام ته آیت کریمه نازل سو چې تاسې خپل پوړونې پر ځانو باندې راکش کړي. وایي اخو د نبي علیه السلام بیبیانو ته وایي، اخو خاص د نبي علیه السلام د بیبیانو په اړه دا حکم و، د ټولو ښځو په اړه باندې دا نه دی. نو بیا زه ورته وایم دا خبره نه ده چې د قرآن عظیم شان د دې مورد خاص دی، حکم عام دی، د یو خاص چا په اړه باندې آیت کریمه نازل سوی چې دغسې وکړه، مګر حکم عام وي. دغه تفسیر چې ته تخصیص تر بیبیانو کې د تفسیر برایه دی. او یا دا مثالونه یې ځکه زه وایم چې دا قرآن کې چې تفسیر برایه په خپل فکر باندې منع سوې ده، که خلکو ته اجازه ورکول سي شل کفریاتو دپاره خلک لارې پیدا کړي، د شلو بدعاتو خرافاتو دپاره لارې پیدا کړي، سیکولر خلک هم د ځان دپاره لارې پیدا کړي، بدعتیان یې هم پیدا کړي، او ضعیف مسلمانان یې هم پیدا کړي. قرآن داسې وایي، قرآن داسې وایي. نو د قرآن معنا خو به ته په خپل فکر نه کوې. قرآن خو معنا خو هغسې چې نبي علیه السلام کړی ده چې دا د قرآن مطلب دی. په روژه کې ما دوی ته یو مثال ووایه. یو میلمه راغلی و د لرې ځایه څخه، د بل هېواده څخه راغلی و، په یو مسجد کې د قریبانو کور و، د هغه میلمه و. سهار یې په مسجد کې ترجمه کېدله، ناترجمې ته کښېنستلی و، ښه متقي سړی دی. نو بیا رالی ما ته وایي وایي دا مولوي صاحب ترجمه کول تفسیر بالرایه. هم ولې؟ وایي دا سهار چې قرآن شریف خلاص کړي دستې دا خبره وکړله، وایي خلکو اوس خو د عوابیان خورا ډېر سوي دي، په هر کلي او په هر محل کې شته. او د عوابیان دا وایي چې تاسو به زیارت ته نه ورځئ. بعضې بیا وایي چې زیارت ته ورځئ خو د مړي څه به شی نه غواړي، د خدای څه به غواړي. زه درته وایم هر چا چې درته وویله چې د قبره شی مه غواړه دا وابي دي. قبر ته چې ورسې داسې ورته وایه چې قبره ستاسې غواړم. وایي زه د دې دپاره قرآن دلیل درته وایم. سړی نو څنګه آیت دی چې اوس دی وایي چې په قرآن کې راغلی دي چې تاسې د خدای شی مه غواړئ، د قبرو یې غواړئ. وایي دا آیت کریمه یې ووایه ولهم فیها ما یشتهون، ولهم دې جنتیانو لره فیها په دې جنت کې ما هر هغه شی دی یشتهون چې دوی یې غواړي. وایي ګوره الله جل جلاله د جنتیانو سره وعده کړې ده چې ای جنتیانو تاسو په جنتو کې اوسېږئ چې ستاسې خوښه وي، چې تاسې لاس باندې کښېږدئ زما د سره وعده دغه شی زه درکوم. نو اوس د نیکانو خلکو او د اولیاو خلکو ځای خو جنت دی، دا خو ټول جنتیان دي. د جنتیانو سره خو الله عز وجل هر هغه څه کوي چې جنتیان یې وغواړي. نو چې ته رالې قبر ته ودرېدلې دا خو جنتي دی. شی ځینې غواړي دی بیا د الله څه غواړي. نو ما ډېر تعجب وکړي چې دا څه حال دی. هغه دومرې آیاتونه چې راغلي دي چې تاسې غیر د الله څخه د بل چا څخه هېڅ شی مه غواړئ. هغه دومرې احادیث چې راغلي دي د هغو په خلاف، او د قرآن کریمه د دغه آیت تفسیر داسې نه دی. ځکه په دا قبرو کې چې دا مړي پراته دي دا نیکان دي که بدان دي، در اوسه یو لا جنت ته نه دی تللی. نو خو دا وعده په جنت کې ده ولهم فیها ما یشتهون.
په قبر کې خو جنت ته یو لا نه دی تللی، دا به ټول د قیامت په ورځ راپورته کېږي، وروسته به بیا ځینې بې حسابه او ځینې د حساب وروسته جنت ته ځي. او بله خبره لا ده چې دا عقیده څوک ولري چې د الله څخه نه غواړم د مخلوق څخه غواړم، نو خو کفارو هم دا عقیده درلودل، د خپلو نیکانو خلکو مجسمې جوړې کړي وې، په کعبه شریفه کې ایښې وې، ولموږ دغه بوتان چې دي دا زموږ د نیکانو خلکو مجسمې دي، دا زموږ ته د خدای څخه غواړي، دا عقیده هغو هم درلودل. نو سړی چې زیارت ته ورسي شی به د خدای څخه غواړي، دا نیک سړی به الله ته شفیع کوي، داسې به وایي چې الله زما د پلانکۍ مقصد را ترسره کړي، پروی ستا د دغه دوست، دغه ستا دوست مې تا ته شفیع کړی دی. هر شی به د الله څخه غواړي. د الله دومره ستر قدرت دی چې تمام انبیاء علیهم السلام، اولیاء رحمهم الله، خلق که د دې ټولو د ونه منیم د الله پروا نشته، او که د خپل د یو ادنا بنده د ومنیم د الله پروا نشته. د الله دومره ستر خدای دی. دا تمام انقلاب چې راغلی د توحید دپاره، توحید څه معنا؟ دا وایي چې هر څه کولو والا الله دی، هر څه ورکولو والا الله دی. ته چې څه غوښت غواړې د الله څه به یې غواړې. که دې زیارت ته ورتللې او بل ځای ته ورتللې الله ته به یې شفیع کوې. ګوره دا تفسیر بالرایه دی. اوس نو چې لو خبره دا یي چې دغه سړی راټینګ کړي، نو دغه تفسیر نبي علیه السلام داسې کړی دی، صحابهو کړی دی، تابعینو کړی دی. که ته اوس غواړې چې یو څوک بدنامه کې ما هغه ته بهانه جوړه کړې د ځانه دې دا تفسیر وکړي، نو دا نه یې ښه. تفسیر بالرایه به هېڅوک نه کوي. څرنګه چې تفسیر هغه 3 مرحلې مې درته وویلې، بیا دا اوس مشهور تفسیرونه دي، دا هر تفسیر دغه مراحل ته یې کړي دي، هغه لباب تفسیر یې خلکو ته ایښی. مولانا ذکریا رحمه الله فرمایي وایي هر څوک چې تفسیر کوي د تفسیر دپاره 15 علوم لازمي دي. هر څوک د دې صلاحیت نه لري چې تفسیر وکړي. 15 علوم که د چا زده وه د قرآن تفسیر کولی شي، او که دا 15 علوم نه وه زده نو د قرآن تفسیر ته دې غوږ دی، قرآن تفسیر دې نه کوي. لومړنی علم د لغت علم دی. د عربي ژبه ډېره پراخه ژبه ده، او دا هر لغت د خپله ترجمه لري. یو لغت کله داسې مشدد یې ووایه یوه معنا لري، که مخفف ووایه بله معنا لري، که زور ووایه بله معنا لري، که زیر ووایه بله معنا لري. خلق، خلیق، خلاق دا یو لفظ دی، خ لام قاف ماده یوه ده مګر معنا یې درې. یو څوک چې د لغتو عالم نه وي د تفسیر نشي کولی چې د هغه خ لام قاف د دې څخه زه زړه جامه واخلم، خوشبویه شی واخلم، که غوره اخلاق واخلم. 3 معناوې لري. اول علم د لغتو دی، دا به زده وي. دوهم علم صرف دی، د علم صرف چې د طالبان یې وایي د صرفو کتابونه دي، دغه د صرف علم به زده وي. دریم علم نحو دی چې اعراب یې زده وي، چې کم ځای کلمه پیش لرونکی یا مرفوع ویل کېږي، کم ځای زور لرونکی ویل کېږي، کم ځای زیر لرونکی ویل کېږي. د دغه توپیر به دی کولی سي، او نورې قواعد یې هم سته د نحوي ده. او همدا ډول څلرم علم د اشتقاق دی چې یوه کلمه د بلې کلمې څخه، دا هم که څه د صرفو سره نږدې دی خو په حقیقت کې ځینې جلا دی. 5م علم معانی دی، د دې زده کول لازمي دي. اووم علم بدیع دی، بدیع او معانی د اکثره په یو کتاب کې سره راغلي، سره نږدې علوم دي. او 8م علم قرائت دی چې د بیلو قرائتونو معلومات به یې ورته، ځکه ځینې ځایونه په تیر درس کې به انشاءالله دا خبره موږ کړي چې کله یوه کلمه مخففه ویل کېږي، کله مشدده ویل کېږي. او حتی یطهرن دا یطهرن دا 2 قراتونه راغلي. که یطهرن کې یو معنا لري، که طهرن کې بل معنا لري، فرق لري. اوس په تفسیر چې څوک په دا قرات نه خبر، یطهرن وایي دا یوه معنا یې وکړي بله معنا یې پرېږدي. او یا 3 ایام یو قرات کې راغلي دي، 3 ایام متتابعات، دا د قرات علم چې د چا سره نه هغه د دې توفیر نشي کولی. او 9م علم د عقایدو دی، د عقایدو علم به ورسره وي. په قرآن عظیم شان کې ځینې ځایونه داسې راغلي تحت لفظي ترجمه یې کې هم آریان پاته، او کې بله معنا کې هم آریان پاته. لکه مشهور آیت دا دی الرحمن علی العرش استوا، رحمان ذات یعنی الله پر خپل عرش باندې استوا وکړل. اوس نو د عقایدو مسله ده، الله ته خو مکان نه جوړېږي، نو څنګه الله استوا وکړل؟ دا چې چاته د عقایدو علم معلوم نه وي د آیت تفسیر صحیح نشي کولی. یا بل ځای کې راځي ید الله فوق ایدیهم، د الله لاس تر دوی تر لاسو لوړ دی. اوس نو الله ته څنګه لاس ثابت سي؟ دا چې چاته د دغه علم معلوم نه وي، د عقایدو علم معلوم نه وي، دا معلومات نه ورته کېږي چې د آیت کریمه تفسیر زه څنګه وکړم. او همدا ډول 10م
اصول الفقه دا یو علم دی چې په دې باندې احکام د فقه شریفي چې د دې فقه شریفي چې کم دلایل دي هغه په دغه علم اصول کې معلومیږي. او اصول تفسیر کې هم بیا د دې ځینې اصلاحات دي د دې علم هغه لا یاد کړي نه دي. او 11 علم د نزول اسباب دا به مستقل علم دی چې هر آیت په یو شان کې نازل شوی دی. دا آیات کریمه د دې د نازلېدو سبب څو، شان نزول یې څو، او 12 علم د ناسخ او منسوخ معلومول چې کوم آیت ناسخ دي کوم منسوخ دي. او همدا ډول 14 علم په فقه شریفه کې به معلومات لري چې دا حکم د دې آیت څخه ثابتېږي او د فقه حکم څه دی او دا د کم حکم د پاره دلیل دی. 14 علم د هغه احادیث زده کړه ده چې د قرآن کریم د مجمل آیاتونو په تفسیر کې راغلي دي، هغه احادیث به تاته معلوم وي. او 15 علم چې علماو یاد کړی دي علم وهابي دی. علم وهابي دا د الله عزوجل یو ورکړه ده، یو خاص ذهانت دی، یو خاص فکر دی چې په تفسیر کې یو څوک کولی شي چې د قرآن عظیم شان د هر آیت څخه د آیت صحیح د حکم صحیح استنباط وکړي، هغه احادیث صحیح تطبیق کړي چې د دې په تفسیر کې راغلي، آیت تحت تفسیر وکړي، د صحابه قول تحقیق وکړي. دغسې یو علم دی چې علم وهابي ورته ویل کېږي، لکه زموږ په عامه اصطلاح کې ورته فضلي علم وایي. دغسې یو خاص علم دی چې دغه علم نه ورکول سوی، هغه په تفسیر کې بند راځي، کېدای شي د ډېرو مشکلاتو سره مخ. نو لهذا په تفسیر کې هم دومره احتیاط کول پکار. ډېرې خبرې علما ورباندې کړي، خو په هر صورت چې هر څوک تفسیر کوي تاسو به دغه کس معلوموي چې آیا په دې کې استعداد د تفسیر کولو ستا او که یا که نه وي، نو خدای ناکرده داسې شیان به یې ویلي چې خپل عقیده او خپل لاره به هم خرابه کړي، د نورو لاره به هم خرابه کړي. دا شی ډېر مهم دی. نو څه مسائل خلافات دي انشاءالله هغه په راتلونکي درس کې ووایو. د اعوذ بالله و بسم الله اړونده لږ تحقیق لاسته نو باره د سورة فاتحې تفسیر شروع کوو انشاءالله باذن الله.